ماته دې نه ګوري تاوان جوړوي، په زړه مې زخم یو انسان جوړوي. یو څوک ښکلا باندې مین دی دومره، له کاغذونو نه ګلان جوړوي. یو څوک ښکلا باندې مین دی دومره، له کاغذونو نه ګلان جوړوي. او دا یو عادت مې د اشنا ښه نه دی، هسې په نکې څه خفګان جوړوي. له بدنیتیو خدای ورخ بند کړی، زما دا اوښکې به باران جوړوي. او هغه له بدنیتیو خدای ورخ بند کړی، زما دا اوښکې به باران جوړوي. او هغه ځوانان به څه وطن وساتي چې جنکیو غوندې ځان جوړوي. هغه ځوانان به څه وطن وساتي چې جنکیو غوندې ځان جوړوي. چا چې له ډاره دا وطن پرېښی دی، اوس ترې کافر خپل غلامان جوړوي. تنویره څه نه څه د علم کوي، تنویره څه نه څه د علم کوي، چې څوک له ځان څخه صوفیان جوړوي. سلامونه نیکې هیلې ټولو ته، خدای دې وکړي چې ښه به وای. او خوشحال یم بیا چې ذهین صاحب وینم، شانک صاحب وینم کلیوال، او کاکو ملنګ چې راغلی. زه یو غزل ووایم، وایي له زړګي نه دې اشنا پاللی نه شوه، له زړګي نه دې اشنا پاللی نه شوه، پاکه مینه دې رښتیا پاللی نه شوه. ما پاللې وه تر خپله وسه یاره، یارانه خو مګر تا پاللی نه شوه. دا خو موږ یو چې له هر څه ورته تیر یو، مینه دې ځای کې هر چا پاللی نه شوه. هغه مینه محبت هغه اړیکه، له کلو وروسته دې بیا پاللی نه شوه. چې زړګی وړي په خوږو خوږو خبرو، په لفظو کې دې سودا پاللی نه شوه. او بېوسۍ دې له څهرې را معلومیږي، سپورو شونډو دې خندا پاللی نه شوه. بېوسۍ دې له څهرې را معلومیږي، سپورو شونډو دې خندا پاللی نه شوه. او د صوفي او ښکلو هیڅ نه سره کېږي، بس تر پایه مو صفا پاللی نه شوه. د اسلام او د وطن مینه تنویره، د اسلام او د وطن مینه تنویره، هر د اوس او هر اجړه پاللی نه شوه. او ذهین صاحب 5 بیته دي، ماته د خپل تللي اشنا کمی دی، ماته د خپل تللي اشنا کمی دی، څنګه چې شمس د مولانا کمی دی. له ورایه حال وایي د خلکو څهرې، دلته هر چاته د یو چا کمی دی. له ورایه حال وایي د خلکو څهرې، دلته هر چاته د یو چا کمی دی. ښکلې ښایست الله پر ځای درکړی، یوازې یو ستا د وفا کمی دی. او له خدایه ځار هر څه راکړي دي، له خدایه ځار هر څه راکړي دي، که څه کمی دی بس نو ستا کمی دی. تنویره ژوند مې ستا په څېر نیمګړی، یو د ادې بل د بابا کمی دی.